دو نمبر تو ویزون دی یا دمینه دی اغه کای لکه فرض کرو یا د خوند او د شزه په مان چې کیما برخلاف شو یا علامه د زنه وستو تی د نه چې کیمه دو نمبر چارش لیکنه د اغه خلاف دی بیا دمینه تو ویزینه کای په دبند نه دی چې یا مواله پاک څنګه ز په دبند نه ولم واغه خپل دنیا او خپل دولت لکه پیسې ته ګوري کنه نو مفتی صاحب مشتا شارټ کټ ادغه جواب روکا چې اغه حساب کې توبه په توڅه ششتا کته سي د اغه نه پاک وستا جی. الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. نورنګ ته راغلی دا کیم چې تیرې ډیپو څنګه یو سوسایټي دو چې د اغه نوم دا جمیره هاوس په اشه یو مفتی صاحب دا چې میر لایک شاه صاحب یې نوم دا مخ شامی ژ یې دواری کډینګی نه د دینه کړی دی خو بیا سیوا سې کسونه مشتا شکایتینه وکړو چا ویل چې ټلیفون نه چی گئی چا وسویل نو کاتو سے سوچ کړای مخشه یو ویډیو مو وکړل یو سره مو سوالات او جوابات وکړ چې دنه مونا عامل دنه مونا خلق لکه دوام دریم کړی شه نوستی وتا او دا خبره کوي چې میش تو وزینه کوي میش جنات شي گئی میش سکای میش سکای لکه دو کېو فراډ دا چې کیمه دو دغه په نوم باندې ډیر زیات شله. نو د حواله سره میر اده سره مختصر معلومات کوي چې هغه حساب کې توبه په دشه شتا او کدای په صحیح معنی سره د مینو تو وزینه کوي شي تو سید خبره وروي سب په ټوله نمخ شو میش پتا وکړه چې لکه څنګه چې توڅه پتا د کنه چې نن سبو د دې توڅه غوندې عامل چې دی په هر دوام دریم کړی شو تاسو نوستي ټیک شو کنه او وی چې میر د کسونه نه د خلک نه جنات شي گئی د مختلف قسم بيموري میر علاج کوي د دخشي علاج کوي د دخشي علاج کوي کنه چې په اواجه باندې به دي خلک وایي اغه نه پیسې وخلي ټیک شو. نو اتو سرنګ ایسوب کې توب دته د کیمه کې می بيموري علاج کوي کبه ته د هر نمونه بيموري علاج کوي شه یا په ګارانټي سره جنات شي گوای شه به مشته شارټ کټ شه د دخت کې جواب روکا چې بیا د ډاکټرون څه شي تنوستي خو دغه د بيستره ونه غوړي د خپل کې رته لوټري د حواله سره مفتي سیب تاسو جواب کوي د میجر ودین کې تا. بسم الله الرحمن الرحیم. نحمده و نصلي و نسلم علی سید الانبیاء والمرسلین. اول ہو تو سے شکریہ ادا کہوں چہ تو سے بدا سرا گرما بندے او بدا گرمی بندے تو سے تشریف روڑو اللہ دے دغه بدلے در کی او سرنگے چھ مون یاد تا او سوچ میں دا چھ اللہ جل شانہ مون دا خدمت حل کو ہلی دا غرنگے دا اللہ جل شانہ تو سے یاد ہل بدے حل تے پر قبول فرمائی. اولا خبر ش تو سے جی دا خبر اوکڑا چھ زنا حل کے لک دریل یا سلیرے کسو نے متخلا شکایت کڑو چھ تو سے نمبر نچ گئی ہے. نو دوی خبر دا دې شز اول هغه وضاحت کوم چې ادي مریضونه د پوره فائدہ د زکه چې میجو تو سه انټرویو لري خبره هوه کېږي. اول خبره خدا چې میرا روحاني در شفا چې کیما اداره دو دغه ز در العمل نقشبندی خپل سرپرستی ایو او میرا یو نیٹ ورک تا یو ټیم مې دا الحمدلله چې په ټول پاکستان شه دا پار زوی شاګردون موجود دی الحمدلله خدمت حل کوي. نو میرا ترتیب دادا چی میرا چی صدقہ دے انسان نہ اوہلی یعنی آکا جادو مریض وی کا جنات مریض وی او قبل سا سے مراض وی چی اغش صدقہ ضروری وی دا تفصیل ہو اس وقت نشتا جز بیان کچی دا پہ انسان بندے کمی کمی مسئلے کی دائی خی بیا ایغا آغا یور صدقائی بیا صدقہ میر نو اوہلی کا مریض میر لا سور ارغوڑی او کا پنزور ارغوڑی زنا مریضون دیرے پہ شورک شی بے پتہ نو لگی آکا دائی ریخ شیا میر دا درخواست چی دائی دا بیار سی میر چی کم درخواست ایغا متعلق تا دیے ترتیب جرائز کا چدا غیبی مخلوق سره جنگ دا پتہ نه لګی جی کله دې دغه دی وجنا پرېر دی چې سړی نه امید شیل یا دا سړی خشولی دی وجنا چې بس زه خوره خل نو دای دا مستقل خپل علاج په پراپر طریقې سره پیرا کوي. دوا ما خبره د کال چې غول دادو چې بای امیش خپل مخصوص ته مینا وی سبو حنا اون سم زدګاره پر اتکال کا و ان شاء الله تو کال وی رسو کې جی شپې میرا د اعمال ټیم وی دا غننګ دی دم دې ته رول ټیم وی پاغه ټیم شو عمومي تور باندې میرا نشي چی غوي بل سول تو داو کو چھ جدو جنات چھ کیم دے جدو جنات خو خیر نہ منل دا ہو سولیا نہ پئی تو کیڑی سیوا دے یو پھر کہنا چھ اگے دے جنات نہ انکار کڑا دا جدو جنات خو قرآن ثابت تی مو تو اہل قرآنی نو الحمدللہ ٹولی منی ہوتے شوا مخبلا خبر دے شوکڑا چھ کیم بیماری ہے بیماری خو میرا روحانی علاج دا او قرآن سے اللہ جل شانہ پخپلا بندے فرمائی چھ دا دے ہر بیماری ہے دے پورا یو شفا دو یو کفی و شفی ورد دا نو پو قرآن کا چیر پہ یقین سارا تیر شی یقین اعظم ہی مو استاد محترم میں فرمائل چی یقین اعظم ہی اسم اعظم ہے چی کلا سڑی شی یقین پہ دوشی بیا دو ٹول مسائل چی کیم دی آگا اللہ پاک دی دو قرآن سارا ایخ گئی خو ڈاکٹروں نے حبرت اب شوکڑا میریا اسباب احتیار ایدہ اسباب دی
ڈاکٹر خپل حدود سے لگیا دا چار کئی ز پخپل حدود سے لگیا ای چار کئی چار کوں ڈاکٹر دے مو چار نشی کوئی ز ڈاکٹر چار نشی کوئی لگا مثلا تے اس مو تا ہوئی چھ گردے آپریشنوں کا زی نشی کوئی او دا گرنگ یو مریض تو ڈاکٹر تا ورست چھ دا دی جدو علاج کا دی جدو علاج نشی کوئی نو مو حدود ہو سرا متعین دی البتہ دا دو چھ مو علاج چھ کیم دا آغا دی جدو دا دی جنات دا دی نیرا یا جسمانی سے بھی مرید چھ اے رشتہ دا ہو آغا بیا دے ڈاکٹروں نے چار نو دو آ صرف دے عاملی نے چار دو چاہ دے کلام اللہ سرا دے نقوش سرا دغ رنگ دے علم جعفر پر طریقے سرا دے اوراد پر طریقے سرا بیا آغا دی سلب کئی ادرے کئی انہیں مفتی صاحب بلا پتا ہمیں رکو چے لکا دا سے دے تو سے غندے دیر عامل دی چے آغا بیا کیم چے دغا دو نمبر تو ویزون دی یا دمینا دی آغا کئی لکا فرض کرو یا دے خوند و دے شزے پمان سے چکیمہ بر خلافی شوا یا علام دا زنیو ستی دا نیرا چکیمہ دو نمبر چارش لیکن دے ایغ خلاف دی بیا دمینہ تو ویزینہ کئی پا دا بندے ندی چی یا موالا پاک سنگا زب پا دا بندے نیولاو و آغا خپل دنیو و خپل دولت لکا پیسے تا گوری کنا نو مفتی صاحب مشتا شارٹ کٹ ادغه جواب روکا چی آغا ایسوب کے توبا پا تو سے ششتا کا تو سی دے ایغ نا پاک استا جی مش سنگا صرف آغا چاری دی چی کیم شرعان جائزی لکہ مثلا علاج معالجہ شرعان جائز دو امیر چار خود دادو چھے شز و خون سرا پہ یوزے کی جو دا کولے ہمیش تصور یا نشی کوئی پوتے شو دا چھے کیم دا غلط تو ویزی نہ دی دا اہل حق نشی کوئی یعنی کدائی چھے پرشتیا بندے عالم وی مفتی وی لیا دے ریغ عقیدے والا سڑائی وی دائی دا چار نشی کوئی زکا چھے کلا چھے تو فساد جوڑوے دے فساد دے پر اول شرط خدا دا چھے تخپل ایمان حروب کے نو آغا خلق کا آپ بانی شے دی کا آغا پو انگو شے دی کا آپ لندن شے دی کا آغا پو بنگال شے دی چھ دیے دے دوے مسلمانے پو مان شے دے میڑو شدے ہوڈیرا مقدس رشتہ دو خودگے نہ علاوہ یا کا دوے سڑیوں نے پو مان شے جدائی او دے تفریق تے پر عمل کا یا نو داغا چونکہ دے میر دے لائن نہ دا میرا روحانی علوم نہ دا بلکہ دا لیا کال علم ہاؤن دا اولیا نے رچکیم علوم دی چا گند علوم دی دے اگنا ڈاکتا ٹھیک شو جی مفتی صاحب بل کوسچن میں رکو چے دازوی کتے دے کیمے بیماری علاج کا وائش ہے وہ دیکھی میں بیماری ہے دم تو بھی تاشت کا وائش ہے وہ جنات پیریون پساڑی بندے چکل عرصی آگا تپ گارنٹی سر ازنے چی گوائش ہے چی گوائی ہے نہیں ہے چی گوائی کدا آسی خبریں دی مختصر جواب دے میرا الدین کی تویر کا جی میرا جکیم سرخیل ادا میلی نے حضرت شیخ امان اللہ میلسی صاحب رحمۃ اللہ علیہ ایک وہ باقاعدہ داغا ٹھکا کو چھ نہ کوئی دعویٰ نہ کوئی وعدہ شفا من جانب اللہ او دغه رنگ دی یو مسلمان مومن چې کیم دا هغه مشته کا یو چر 100% لدا شیا چې دل یار 100% دولک دغه زنه مشته نو رنگ تل یا بزور تل یار گاڑی سیکشن است دی 100% درته پته چې زو را سیړو خو بیا یې مش سوچ دادا چې کا الله پاک خوشا نو به مش پل یاره شه د حد سے عاشق کر کې دای شي گاډر هر پر دای شي نه را ډیره کیسه کې دای شي چې میرا بنی تنو را سیړي نو ان شاء الله تعالی دغه زی ته چې سې کې راغلی دی په سوو مریضون رغل نو مراده شوی نه دی هغه مریضون رغل چھ دے بانی نا دے سے سے ضلع عاملی نے وزٹ کرا دا چھ جدو مسئلہ وا لیا جنات مسئلہ وا آغا اللہ پاک دے دغے غریب خانے نہ شے پیاب کرل نو دادو چھ میرا چونکہ طریقہ چھ دو آغا ریئل طریقہ دو دوکا ٹھگی برگی دا نشتہ پشے پسیحا طریقہ دے سڑی علاج کئی نیرا گارنٹی مش سنگا دے یو علاج یا نشتہ زکا چھ گارنٹی او ہوسٹل دا صفت الہیہ دا او مش چونکہ دے اللہ پاک عجز بندگونی او اللہ نام امداد غوڑی او دے اللہ جل شانہ و فضل سروے مریضوں نے تشفا ملا ہوئی او بلا خبر ادا چھ علماء کرام نے میں خصوصی دا درخواست تھا چھ صرف آغا علماء چھ دے مدرسے نہ فارغ دی آدم و سر رجوع کی پشرط تے دے چھ دئی دے مو پو معیار بند پیراوی وہ ان شاء اللہ دا فنز مکمل پہ ترتیب سرا پہ تدریب سرا پہ طریقے طریقہ دا شای عرض دا کہوں یا انشاءاللہ بے دا آغا در العمل نقش بندی اثر رجوع کی مفتی صاحب آخری نائی سوال وزدا کو شارٹ کٹ جواب یہ دمیج اروین کے تویر کا چے چونکہ تو سے چکیم امیل وستا کنا تو سا مسلمان وستا او الحمد للہ میرا مسلمانی ٹول مسلمانی نو تو سے چپ دا کیما طریقہ سارا دم تو ویس کئی ہے یا پا قرآن شریف سے آیات و تاو گوری ہے یا خپلا تو سرستا سے طور طریقہ ہے کنا نو ٹھیک آغا نمونا کامیش کئی نو آدمیج الدم تو ویز آغا بینلا گیری چے تو سے تا ضروری دو چے تو سے دا خامخا خال کرسی مولانا روم رحمۃ اللہ علیہ فرمائی چھ ایچ چیز خود بہت چیز ہے نشد ایچ خنجر خنجر تے غے نشد مول بھی ہرگز نشد مولائے روم گر غلام شمس تبریز نشد ہر چارے دے پورا دنیا چارے دے پورا ٹریننگ تجربہ دا ہر شے ضروری دی بیچے
جادو جنات چھ کیم دی لیا دا رنگے علاج معالجے چھ کیما طریقہ دو لکا دا ہم مخشا پدا ویڈیو شدا خبر کڑی وا چھ س شائنہ دس دی چھ آگا مو سرا موجود ہوئی بیا دے ٹائیفائیڈ مریض تم اتر والا 7 دن سے ننن نہ آگا ٹائیفائیڈ دے اللہ فو فضل سرا چھ پاڑی کی نہ اتیا وے دا ڈی کی نہ اوزی اس دا تشائی دا مش تجربہ آیا دو محنت ما کڑا دا اس رنگے چھ مولانا روم رحمت اللہ علیہ شرینہ متول انشاءاللہ آگا دے پی دین کی دے پورا کفی دی جسے کو پی جی چھے دنیوی واچاریا بغیر دے محنات و دے استوزنا و دے تجربے نہ نکی جی پدا بندے میش دیر محنتی نہ کری دیا تفصیل نش بیانوائی دیر شپے میں سبو کری ہے دیر پیسے میں لگاو لیے دیر استوزون سرا میں وقت تیر کڑا دا و دیر استوزون پشے میں سفر کری بیا دا فن مشتر تر اگڑا دا بلکہ دا آخری شے یو سوال کاؤں چھے کلا جنتی مریض ویل یا دے جدو مریض وی بے دا عام سڑائی گتا نویڑی زکا چھے نن دا جلی دور دا بیا پداشے دے عام سڑی دے پورا کلا دمر مسالہ جوڑا سی سڑائی اور مڑی بار بار نہ یو سڑائی وی وی چھ مو ڈیر ماری زون رسی بے چف کیا اور کوں اسیا ہو کلا پدا سے بلو بندے اڑے اڑے ل کسرنگ اے کس ایک تے دغه تجربہ کئی بے دا پ ریڈ زون سرا بر امام تلوٹ سی بر امام رحمت اللہ علیہ چھ دا کیم دا ڈیر غاٹ بزرگ تر شو دا ہو پ یو واخ بندے پ د بندا دا سے افریت رکھ شو چا غزوی نن یاد اگ زے شاہد دا دایا غزے شہید اور سنگا پریت تا نو ہر ٹائم سڑائی نہ مڑے ری دا دے تجربے او دے کامیلے استوزونے پنے گرانی شے دا چار ممکن دو کانی دا ڈیرا خطر منا چار دو مفتی صاحب پا آخر شے دے میج اروی کی تا دا لوکیشن آو شایا پا دا کیم زوی شے چی تا استیج ہے او خپل دے کانٹیک نمبر یاو تا او شایا جی لوکیشن ہو بالکل روڈ پہ گھوڑا بندے ہی نا اورنگ پہ روڈ بندے دا تیلے ڈیپو چنا بانی طرف نہ سیکر سی بے دیڑے میلا والر سی یو طرف نہ تیلے ڈیپو دا دغا سارا جو میرا ہاؤسنگ سوسائٹی دو روڈ نے میرا زویر لی دشی او میرا چاہیے دے 8 بجے نہ 12 بجے پہ دا غازی موجود ہوئی ان شاء اللہ جیسے کیا رتلائی سی میرا خدمات چی کیم دا اور تو حاضر ہوں